د مهربانه خدای پر سپیڅلي نامه دی کابلینز د نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو اخوالره در نوریدونکو د سوداګرۍ او صنایعو خونه او اړوند ادارې وایي چې ګویا سږ کال په لومړیو میاشتو کې د تیرو کلونو په پرتله په ځانګړې توګه د تیر کال په پرتله د پانګونې کچه 40% راټیټه شوې ده. دغه اړوند ادارې زیاتوي چې د نظام په مشرتابه کې د سیاسي ستونزو او امنیتي ګواښونو له امله دغه کچه راټیټه شوې ده. نن خبرونه کې پر همدغو مسایلو بحث لرم چې اصلي علتونه یې څه دي. دا چې موږ انتخابات درلودل او انتخابات له یو ډول کړکیچونو سره مخ شو، رښتیا هم چې لویه ستونزه او یو ډول بحران رامنځته کړه. آیا هماغه تاثیرات او هماغه اغیز دي چې اوس هم یې موږ ګالو، که دا ډول نورې ستونزې هم شته چې ګویا سوداګر او پانګوال دې ته زړه نه ښه کوي چې ګویا په افغانستان کې پانګونه وکړي؟ دا هغه موارد دي چې نن یې په بحث کې له خپلو درنو میلمنو سره بحث لرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. له ما سره په بحث کې میلمانه دي د سوداګرۍ او صنایعو خونې د بهرنیو اړیکو رئیس ښاغلی ازرخ شافیزی او همداراز ښاغلی محب الله شریف. ستاسو ملتیا غواړم. سړی مشی خراب است افزه لومړی له تاسو پوښتم، دلایل هماغه و چې ما په لومړي سر کې ورته اشاره وکړه چې د مشرتابه ترمنځ ستونزې او امنیتي ګواښونه، او که داسې نور دلایل هم شته چې ګویا موږ دغې کچې ته رارسېدلی یو؟ د لوی خدای په نامه او د سلام او احترام په تقدیمولو سره تاسو ته او محترم دمیز زما انډیوال ته او همدارنګه د ستاسو د تلویزیون محترم لیدونکو ته، اول خو تاسو ته دا یو شی باید برسیره ووایم چې په افغانستان کې دقیق حساب نشته. دا اټکلی دی، دا ټول حساب چې ورکول کېږي چې دا دقیق 40% 50% 50% 50% دا شیان دا غلط دی، په دې چې داسې حساب شتون نه لري. یو دا د دوی د سروې نتیجه ده چې خپله سروې کوي، تر یوه بریده پورې صحیح ده اما دقیق نه. دوهم مسله دغه ده چې دا پانګونه چې دوی وایي، ما حساب کړی چې دوی دا مثلا د عیسا کلونه کلونه دوی راپور ول چې سږ کال 2.5 میلیارد ډالر پانګونه وشو، بیا بل کال ویل چې دغه په کچه 40% نور زیات شو، 3.5 میلیارد شو. ما چې دا وګڼل تقریبا 30 میلیارد ډالر باید په افغانستان کې پانګونه شوي وي. که پانګونه معنا دغه وي چې اقتصادي تشبث د تولید یا د خدماتو د ارائه لپاره چې بازده ولري، یعنی یو څه لاسته راولي، یعنی ارزش افزوده تولید کې، یعنی اډیشنل والیو تولید کې، کدا پانګونه وي خو زما پرته له ټلیکومنیکیشن او پرته له میډیا او دا د ساختمان په سکتور کې په بل ځایونو کې مونږ تاسو د دې شاهدان نه یو چې پانګونه مخصوصا بهرنۍ پانګونه شوي وي. پانګونه ژمنه شوې دي، د مثال په توګه د عیناکو د مس د آمودریا د تیل او همدارنګه د افغان تاجک د تیلو چینی او د هغه تر څنګ د اجیګک د اوسپنې لپاره ژمنې شوې دي په بیل بیل مراحلو کې. ولې دا چې دا تحقق موندلی وي دا نه دی. یو بدبختي دغه ده چې په دا ایسا اداره کې کله چې یو نفر زی، ما مخکې هم دلته ویلي ده چې یو نفر زی وایي چې زه 100 میلیون ډالر لرم او غواړم چې دا کار وکم، د دې لپاره چې دوی یو جواز ترلاسه کړي. دوی دا پیسې چې دا هیڅ معلوم نه چې دا پیسې شته که نشته، دا پیسې عملا په کوم ساحه کې پانګونه پکې وشو که نشو، دغه یې په پانګونه کې پیسې کې سابوي، دغه پیسې سره ټولوي. د هماغه جوازنامې څخه چې هر یو ویل چې 1 میلیون 2 میلیون 5 میلیون ډالر موږ پانګونه کوو، ولس زره جوازونه بیا تجدید شوي هیڅ نه دي. مثلا یو کال اخیستی دي هلدا چې سنتي جواز په لپسی وي، مثلا د اوسپنې کارخانې موږ جوړو څه کاله مشته، لس کال لپاره خو یوازې 15 کاله خو د هغه وخت په بر کې نیسي چې ترسو چې دا جوړ شي. بیا هغه سوکه سوکه په تولید پیل کوي او اقتصادي عمر لږ تر لږه 10 کال دی. نتیجه گیری چی شدی؟ نتیجه گیری دغه دی چې ایسایی دقیقی ندی، او دوهم دا چې دغه سی پانګونه هیڅ وخت نو چې دغه په پرتله موږ دغه
صفر نقطه ترسیدلی یو یا مثلا شل یا سلویخ یا دیر فیصد کم شی وی دا خو یغه خیالی هر خوش تاسو ته اشاره وکړي چې احصایه تر ډیره حد بری خیالی او دقیق نه دی دا چې به موږ ادعا کوو چې ګویا را کم شوه دا دا بیا کوم احصایه دا صحیح بیا دا صحیح پدې دی چې دلته پاتې کیږي یوازې خپل افغان متشبسین افغان متشبسین چې دوی دلته دوی ژوند هم دلته دی مرګ هم دلته دی دوی کارخانه هم دلته دی یعنی خارجی انویسمنت یا پانګونه په افغانستان کې پرته له ټیلی کمیونیکیشن ساحه عملا تحقق ندی موندلی نور ژمنې شوي دي لکه چې ما مخکې عرض وکړل ولې هیڅ تر اوسه پورې نه په مسجد عینک کې کوم غټ ګام پورته شوي نه په حوزه د تاجک د تیلو چینو باندې او نه په د اوسپنې په کان کې یوازې په خپل افغانان چې موږ سره تماس لري اغوی هم حتی خپل کور جوړی وای چې پریده چې اوزه معلوم شي بیا خپل کور جوړوم یا ترمیموم یعنی پر دغه بریده پوری چې خلک زله نه خکې چې دلته پیسې ولګي ځکه چې په حالت دي سدي دغه سه آماده دي چې نن یا سبا وو تختی اوزه خرابېږي نو خلک ډیر ویل لري خلک ډیر مایوس دي که په کورانه یو پانګوالو باندې دغه څنګه ګونګ حالات تاثیر درلودلی شي یا په بهرنۍ پانګونې باندې بیا خامخا تاثیر کولی شي بهرنۍ خو نشته ما درته عرض وکړل چې دا کیسې دي چې دا خلک کوي هیڅ پانګونه نه دي شي خارجي پرته له همدغه ټیلی کمیونیکیشن چې هغوی مثلا شپږ سوه میلیون ډالر دي پانګونه دلته په افغانستان کې کړي وو شاوخوا اوس شپږ میلیارد ډالر ایستلي دي افغانستان څخه په کال کې کم له کم یو میلیارد ډالر افغانان د دویشت میلیون سیم کارت لپاره حد اقل د چې په میاشت کې لس ډالره دوی لګښت ولري تاسو دا وګورئ چې یو سل شل میلیون په میاشت کې کیږي نه دو سوه شل میلیون په کال کې دوه نیم میلیارد کې یو څه دلته مصارف دي نور ټول پیسې هغوی ته پاتې کېږي هر کال دوی دوه چنده خپل د انویسمنت څخه د افغانستان څخه پیسې وباسي اما نور دغه سي جدي تاسو راته وخی چې کوم ځای کې دغه سي پانګونه شوې دي چې موږ پاک زړه خکو کوم فابریکې جوړ شوې دي کوم دغه سي ستاندارد فارم جوړ شوې دي کوم د مالداري کوم د پېستلا د لبنیاتو کوم لوی کارخانه جوړ شوې دي خدا کوچنی کوچنی خپل د افغانانو دي بهرنی پانګونه نه دي شوې شریف صاحب تاسو په نظر علت بدڅوي لکه څنګه شازغه شوې دي چې هغه ناسم احصایه تر ډیره حده پورې د افغانانو ستونزې لا ډیرې کړې دي نن وایي چې دومره سرمایه ګذاري یا پانګونه شوې سبا هغه هڅ اصلا نه وي او تر اړخې بیا د کور د نن د پانګونې کچه هم ټیټه ښودل کیږي علتونه ستاسو په نظر څه دي بسم الله الرحمن الرحیم د هر سنه مخکې زه غواړم خپل نیکی هیلې او سلامونه د درانه میلمه حضور ته ستاسو تخنیکی همکارانو او د کابل نیوز د پردې له لارې درنو غیرتي هیوادوالو ته وړاندې کوم دا مسئله دومره خطرناکه پیچلې او په ځینو حالاتو کې حتی د پردې تشاوي چې یا حتی د اقتصادي پوهې نه لري وي حافظ عبدالتشتادی چې کله یو سړی یو معلومات ورکوي رسنیو ته یا یو په رسمي ډول باندې د یو ډول معلومات وړاندې کونه کوي خپل ولس ته د هغې مسؤولانه شکل بده کې نه وي دا په څه معنا باندې کله چې تاسو غواړئ د یوې سروې په ارتباط باندې د خپلې یوې سروې په ارتباط باندې ملت ته یو شی ووایئ تاسو مجبور یئ په ډاګه باندې ووایئ چې دا یوه مسلکي تخصصي سروې نه ده دا مو یوه تخمینی او یو په اصطلاح شکلي سروې کړې ده چې د دې په اساس باندې موږ ته د دغې پخوانیو مراجعو په اساس دومره معلومات لاسته راغلي ترڅو تاسو ډېر صادق وئ او ډېر د انګریزانو یا د امریکانو په اصطلاح باندې سپېسیفیک وئ یعنی مشخص ډول یو شي ته اشاره وکړئ دوهمه مهمه مسله دا ده چې کوم شي ته حساب اشاره وکړه د اول سر نه د موږ د اداراتو ترمنځ داسې یوه رښتینی همغږي چې مثلا پانګونه وشوه چیرته وشوه د دې یو ډول اقتصادي راپور په استمراري او مرحلوي ډول باندې ولسته وړاندې کړی شي د افغانستان مارکیټ ته وړاندې کړی شي د افغانستان اقتصاددانانو ته وړاندې کړی شي د افغانستان پانګوالو ته وړاندې کړی شي د په افغانستان کې د پانګونې لیوالو ته وړاندې کړی شي داسې یو راپور موږ تر اوسه پورې نه په دولتي کچه درلود نه په خصوصي کچه داسې یو شی موږ نه لرو چې په هغې کې رښتینی اقتصادي معلومات منعکس شي رښتینی اقتصادي پیښې هغه وڅېړلی شي او په مسلکي ډول باندې هغه انځور وړاندې کړي چې په هغې باندې اعتماد کېدلی شي د دې په خوا کې په افغانستان کې بې امنیتۍ
بی ثبات سیاسی وزی او د سیاسی مشرانو ترمنځ کشمکش بلاخره د ټول نړی سره یا د نړیوال ټولنې سره د دوی نه همغږي بلاخره د دې لپاره زمینه برابره کړي چې ټول افغانان حتی په عادي ژوند کې نه غواړي یو ډیر عادي اقتصادي په اصطلاح ګام یا پل چې هغه په ډیر عادي شکل باندې انسان اخلي کوم مشکل نه وي، اما دوی نه، په افغانستان کې زه وضعیت ته ګورم یا په هیواد کې وضعیت ته ګورم که ثبات طرف ته ځي چې بیا دا کار وکړم که ثبات ته نه ځي چې په دې پیسې ونه لګوم. دا هغه څه دي چې زه فکر کوم زموږ اړوند تخصصي اداراتو ونه شوای کولای د ښاغلي کرزي د دورې نه تر ننه پورې دغه مسله ولسته وړاندې ولس تر اوسه پورې په توره تیاره کې دی، تر اوسه پورې هغه څه چې کوي هغه د دې نه کوي، وایي زما سره دا پیسې دي، بل هیواد ته تللی نه شم، په دې خاوره باندې ژوند کوم، مجبور یم په یو شی ولګوم. په دغسې یو مجبوري شکل باندې دوی دا کار کوي. د دې په خوا کې د دوی لپاره نور تخصصي ملاتړ نشته. که چیرته د یو دمو یو تاجر دمو یو پانګوال په یو مشکل کې اخته کیږي، که هغه په ملک دننه نه وي که بیرون، داسې یو منسجم اتحادیه یا اداره یا حکومتي داسې ملاتړ چې د دوی د مشکلاتو دپاره سمه د حل لاره وګوري، ډیپلوماتیکې هلې ځلې ورته وشي، اقتصادي ملاتړ ورته وجود ولري، اقتصادي پالیسي وجود ولري، اقتصادي ستراتیژي ولرو، داسې یو شی تر اوسه پورې په هیواد کې نشته. او همدا مشکل دی چې موږ ټول په یو آني سیاست یا په اصطلاح په مقطعي پالیسیو باندې ولاړ یو، که نن لږ مخکې ولاړو بیا اعلان کوو چې دومره مخکې تللي یو، که سبا ته یو قدم شاته ولاړو بیا اعلان کوو چې 40% موږ شاته غورځېدلي یو. دغه ټول شیونه تر اوسه پورې غیر مسلکي، شکلي او اکثریت په ځینو سطحي سروېګانو باندې ولاړ دي چې یوه اداره یې کوي، د بلې ادارې سره بالکل همغږي نه لري، در حالې کې چې هغه د دې سره په همدې موضوع کې شریکه ده. هغه راوباسي ولس ته یې ورکوي، رسنیو ته یې ورکوي، یو دم په رسنیو کې یو موضوع راپورته کیږي چې هغه اکثره وخت اصلي حقیقت هم نه لري. شریف صاحب، د اړوندو ادارو مسؤلیت دلته څه ده؟ وګورئ، حکومت تر ډېره حده پورې ښایي چې د هغه حمایوي پالیسي تر ډېره حده پورې دوی ونه لري، خو بیا هم په 2014 کال کې افزیته معلومه ده چې کویا دغه ډول یو طرحه شوه، څوک چې په 2014 کال کې پانګونه کوي نو هغه به د څو کلونو لپاره سکل مالیاتو او یا څه کوم اسانتیاوې به ورته برابرېږي، خو دا اړوندې ادارې وي چې له دغه فرصت څخه باید ګټه اخیستل شوې او دولت یا حکومت یې دې ته اړ کړی چې رښتیا هم پانګوالو ته باید زمینه برابره شي. آیا دغه ډول یو څه په اړوندو ادارو کې د مسؤلیت پذیرۍ په نامه تاسو څه ګورئ؟ هغه شی چې یعنی ډېر حساس او خطرناک دی هغه هم دا دی چې کله تاسو یوه پالیسي، ستراتیژي یا یوه تګلاره د کاغذ په مخ باندې ولیکئ او هغه صرف د کاغذ په مخ باندې پاتې شي، دا نه د حکومت لاسته راوړنه موږ تاسو بللی شو، نه د اړونده مسلکي اداراتو لاسته راوړنه. ځکه که چیرته حکومت په لوړه کچه باندې د ولس په کچه باندې د هیواد په کچه باندې دغه شی د ملي پانګوالو یا د داخلي پانګوالو د بهرنیو پانګوالو لپاره تشویقي شکل ومنل، چې کله دا پلی نه کړی شي، دا کله عملي نه کړی شي، دا افغانستان په یوه نقطه کې تاسو ماته وښایي چې دا پلی شوي. خیر، د دوه درې مثالونه په عملي شکل باندې ولس ته ورکړي چې دغه شی مشکلي تر اوسه د ولس لپاره. کله چې موږ تاسو په دې نه توانیږو چې یوه اداره مو پاڅېږي، په ځانګړې توګه ایسا مهرباني وکړي، ایسا د یو شی په علمی او مسلکی ډول باندې ولس ته اعلان کړي چې دغه شی موږ په 2010 کې درلودل، په 2010 کې دې حالت ته تللي، 2012 او په 2014 کې ولې موږ د مشکل سره مخامخ شوي، د دغې مشکلاتو لپاره په 2010 کې موږ څه ستراتیژي درلوده، څه رقم موږ د دې مخنیوي لپاره تدابیر درلودل، او هغې تدابیرو ته کومې اندازې کار ورکړی دی. ولس ته باید هر څه په ډاګه وویل شي، واقعي باید هغه شی باید په اسنادو باندې ثابت وي، او عملي پیښې یا عملي د جام په اقتصادي خوځښت هم تصدیق وکولی شي. کله چې ستا عمل او هغه څه چې ته وایې، هغه څه چې اوس په ځمکه باندې پیښېږي، دا د یو بل سره په تضاد کې وي. آیا فکر کوئ چې ته ځان قانع کوې په یوه خبر باندې ولس یا عام وګړی یا یو اقتصاددان یا یو پانګوال چې هغه د اور په ځمکه باندې ناست دی هره ورځ تشویش ورسره دی، هغه ستا خبر مني؟ هغه دپاره دا د اطمینان ځای نه دی، دا د رښتینې ملاتړ او د رښتینې غمخورۍ مسله بیا نه ده. حافظ صاحب، دا پوښتنه تاسو هم کوم، د اړوندو ادارو مسؤلیت څه دی او څنګه یې ترسره کړئ؟ د بېلګې په توګه، ستاسو اداره آیا تر ډېره حده پورې هغه مسؤلیت چې تاسو ته راځي، د تر ډېره حده پورې سوداګر او یا هم د سوداګرو ستونزې حل کړي، او یا د صنعت په برخه کې څوک چې پانګونه کوي، تاسو هغوی ته هغه پالیسي چې حکومت ویلو چې په 2013 کال کې ګویا که هر چا پانګونه وکړه نو دغه اسانتیاوې به ورته رامنځته کیږي، ادارو څه مسؤلیت ترسره کړی ده؟ اول خو تاسو ته به عرض کول غواړم چې مخکې هم عرض کړی د ستاسو د تریبون څخه او د نور د تلویزیونونو څخه دا مې ویلي دي چې لویه غمیزه دغه دی چې په دا تیر 14-15 کلونو کې تر اوسه پورې افغانستان دولت
د ته برابر شي ونې دي چې د اساسي کرخي د اقتصادي ودې د افغانستان خلکو ته د یو دولتي سند په حیث معرفي کی. نو یا تیوري انتباقي د نظام اقتصاد بازار د افغانستان لپاره ولیکل شي دا نه دي شوي. په دې کې د بیل بیل وزارتونو بیل بیل پالیسیګانې دي. کچيري یو د خطوط اساسي وظایف اقتصادي دولت موجود وي، په هغه کې د وزارت اقتصاد دنده معلومه وي، د وزارت مالی دنده معلومه وي، د وزارت تجارت دنده معلومه وي، د وزارت معدن دنده او همدارنګه د خصوصي سکتور حدود د مناسبات د سکتور خصوصي او دولت سره تعریفيږي په هغه کې. ولې دا نشته؟ دا چې نشته معنی څه؟ معنی دغه دی چې هر اداره ځان لپاره وردانګي خپل کار کوي. زمونږ اداره هم متاسفانه د دولت تر فشار لاندې راغلی وو. هغه سالمه اداره چې د متشبسینو انتخابي خلق ول، هغه ډیر تر ډیره بریده پوری د دولت لخوا تر فشار لاندې راغی. د یو کله مونږ لرو چې دا الیګارشي مالی ورته وای، چې دا فاسد حلقات د دولت چې د غیر قانوني پیسې په جوړولو کې وندلري، سره له یو برخه د خصوصي سکتور دوی په دغه اوتاق باندې په سالم تجارت او وسمن ډیر فشار واچول. یو کار دغه وکړ چې د اوتاق څخه ټول جایدادونه واخست. په ټول دنیا کې اوتاق تجارت صنایع د اقتصاد مرکز دی او بهترین معنی او قصرونه چې دی کم د اوتاق د ځکه چې دلته اقتصاد دی هواد جوړیږي. مثلا مثال په توګه د امیر خان زابلی په وخت کې د وزارت تجارت ساسو غوندې دي، دا دفتر دی اوتاق، او دا پارلمان چې دی دا کنونشن سنټر یا د کنفرانسونو مرکز دی اوتاقو. 15 پته کال د مخه دا جوړ شوی وو، اما اوس اوتاق تجارت صنایع د افغانستان دوی په یو ګراج کې دننه کړی دی. تاسو لا شال ته هغه کې په زمونږ مامورین چې کینی الته په هغه کې اوزین معاونین دی، او تا هم چې زمونږ همکاران دی خجان الکوزه او نور هم عمل ته کینی په کانکس کې، یعنی په کانتینرونو کې الته دفترونه لري. معنی دا دی چې دولت په خپل نه غواړي چې یو غختلی رهبری د اقتصاد په سکتور خصوصي کې شتون ولري. نو بیا سړی ویلی شي چې د مشرانو ترمنځ د غستونزې ناامنۍ دومره خورا ستونزمنې یا ګواښنې نه دي د پانګونې لپاره، څکه څنګه چې دولت نه غواړي چې ګویا د پانګونې ته زمینه برابره. زه یو شی تاسو وایم، زه خو ډېر کلونه دلته د رئیس د اتاق پاتې شوم، او په دا ډېر بینالمللي محافلو کې زه د خصوصي سکتور د افغانستان په استازیتوب ورغلی یم. هلته وینا مې کړې دي، ورلد چمبر کانګرس دی، انټرنیشنل چمبر آف کامرس دی، او په عین زمان کې دا اسلامي د اتاقونو خونه دادم. البته ما په اخر کې دغه هته ورسول چې دوی را سره ومنل چې 15 میلیارډ ډالر به مونږه ورکو د ستا پرایویټ سکتور ته په نوم د نېشنل ټرست فند، او دغه پیسې باید د اقتصادي ولویتونو لپاره پرته له بیوروکراسي دولت مصرف شي، قرضه ورکړ شي. مونږه دروازه خونه کوو، مونږ په اسانه شرایطو کې لکه چې زبلی کړو د فابریکې نساجی افغاني جوړ کړی، نو دا خو د ټول افغاني پیسې خو نه وي، د المانانو پیسې وي، د نورو پیسې وي، خو دوی ورته سمون ورک. دلته افغانستان په هغه وخت یو نیم لک ډیر ماهر کارګران تربیه کړل، چې په شمول دی پی ایچ ڈی په ټیکسټایل کې په منطقه کې څوک پی ایچ ڈی نه درلودل. دلته په دغه فابریکې د ګلبار کې د دغه ټیم د خصوصي سکتور ټیم چې پابلک پرایویټ پارتنرشپ یې کړی و حکومت سره، دوی دونه پرمختګ کړی و چې دا غریب افغانستان یو سل دولس میلیون متر توکران تولیدول په بهترین کوالیټي، چې نه هندستان ورسره رقابت کولی شول، نه پاکستان، نه ایران. هغه مهال اوس کوم خصوصي سکتور ته دغه مرسته؟ بیا اولین کار چې دوی وکړل، دوی ډیر هلیزه وکړل چې هغه طبي رهبری دی اوتاق او د خصوصي سکتور د افغانستان باندې گزار وکړي او مداخله وکړي. حکومت په خپل اول مداخله دغه و چې دا ټول جایدادونه د اوتاق ځینې واخیستل. اوتاق اوس هیڅ مادي بنسټ خپل د کارونو لپاره نه لري، دولت خو بودجه ورته نه ورکوي، دا په خپل پخو باید ودرېږي. نو په دې خاطر زما په اولین د ښاغلي نوی ولسمشر موږ سره ناستې درلودلې ډیر زیات، او مخکې تر قدرت څخه هم موږ سره کیناستلی ډیر زیات، او دای هم دا مانی چې پبلک پرایویټ پارتنرشپ باید وشي. و مارس کړي چې کچیر پبلک پرایویټ پارتنرشپ کوي، یو قوي غختلی لیدرشپ د خصوصي سکتور نوي چې د خصوصي سکتور
د ملي ولوتونو د اقتصاد لپاره ورونه نه دانګي دا مملکت نه ودانيږي او د را سره منلي دي اما د وخت نه لري ځکه چې یو نفر دی او سل کارونه کوي دی خو نشي کولی چې د ټول کارونه وکړي په دې خاطر باندې اوس هم زغه ستاسو تریبون څخه دا وایم چې تر څو چې یو غښتلی لیدرشپ د پرایویټ سکتور لپاره نه وي او غښتلی یو موتی حکومت موجود نه وي قوي او غښتلی دولت موجود نه وي دا اقتصادي پرمختګ ناممکن دی. شریف صاحب، غښتلی رهبریت په خصوصي برخه کې څنګه کېدای شي رامنځته شي؟ په داسې حال کې چې حافظ صاحب وایي چې حکومت له یو شمېر خصوصي اقتصادي کړې سره راګیر دغه هوتاق تر ډېره حده پورې انحصار کړی دی. زه دغه سي یو رهبریت ته چې هغه مسلکي او متحد وي، مسلکي په اقتصادي نگاه وایم، متحد د افغانستان ملي ګټو ته او د افغانستان د ملي اقتصاد رښتینی وده ته په پاک شکل باندې دا رهبری ماشین نه دشته تر وباسي، دا دومره په سختۍ جوړیږي، دومره تکلیف غواړي، لکن الحمدلله مو په افغانستان کې ډېر پاک تاجران لرو، ښه رهبری لرو، لکن همدغه د مغزون و فرار ته لار هواریږي، همدغه بې پرې او خپلواک کسان نه پرېښول کېږي چې په مسلکي ډول کار وکړي، نه پرېښول کېږي چې په تعهد باندې افغانستان ته کار وکړي، نه پرېښول کېږي چې په پاک شکل کار وکړي، دوی مجبوریږي وزي د هېواد نه. دوهمه مهمه مسله دا د ملا د تیر حیثیت لري زما په نیست، البته دا کوم اقتصادي نظر نه ده، دا ما شخصي نظر ده، لکن د دې په خوا کې که چیرته حکومت په واقعي ډول باندې یو مضبوط حکومت دغه مسلکي رهبریت ته د افغانستان د اقتصادي ملي وده د پراختیا لپاره رښتینی ملاتړ وجود ولري، دا ستې لکه د ملا په تیر کې چې روح نه وي دا شایته جوړي. اوس که چیرته موږ تاسو په سیاسي نگاه باندې په سیاسي پړاو کې په سیاسي څنګه کې ویشل شوي وو او یو موقف ونه لرو، زموږ ستاسو قوي رهبری په د اقتصاد په پراختیا کې هیڅ شی نشي کولای، ځکه بیرته هغوی ویشل کیږي، کله چې حکومت ویشل شو او ملاتړ ویشل کیږي، کله چې ملاتړ وویشل شو رهبریت ویشل کیږي. طبیعي ده چې په رهبریت کې لکه د اوسو اداراتو کې وګورئ، هر څوک خپل نفر پکې ټاکي، خپل سهم 50-50 پکې مراتیږي، نو کله چې تا رهبری هم تا داس په 50-50 وویشله، نو بیا نتیجه هم په 50-50 ویشل کیږي. دغه څه نه و پکې په ښکاره، دغه څه نه و چې 50-50 سره وویشل شي، خو بیا هم موږ له ډېرو ستونزو سره مخ وو. پتیره دوره کې تاسو وای بلې، په هغه دوره کې ډېر مشکل څه و ګورې، حافظه به ډېر خوشی ته اشاره وکړه، د اول سر نه په مسلکی او په فزیکی ډول چې دا لفظ بیخي خطرناک ویم، د دغه ادارې د تضعیف لپاره کار شوی دی، د دغه رهبریت د عدم وجود لپاره زمينه برابر شوی، نه دی د وجود لپاره. که چیرته مسأله په دې شکل باندې کې شوی وای چې د اول سر نه د 2002 کال نه په دې باندې کار شوی وای، اوس موږ تاسو په هیواد کې ورشتینی اقتصادي خپلواکه او مسلکی رهبری او لیدرشپ هم درلود، او د دې په خوا کې به موږ تاسو ورشتینی اقتصادي پالیسی درلودای، ځکه دوی به په دولت باندې فشار راوړي چې باید هر څه مسلکی ډول باندې مخکې وړش، او دولت هم دې ته ژمن وي چې د دې د مسلکیت او تعهد او د پاکۍ صحیح ملاتړ وکړي، خو طبیعي ده چې د دې مسلکی پالیسی مني. کله چې دغه شی رامنځته کیږي په استمراری ډول باندې په خپل سرکل باندې په خپل دایره کې ته خپل پرمختګ منستر نو په مشخص ډول هغه فکتورونه هغه موارد چې کېدای شي رښتیا هم د حل لارې لپاره څه وکړول شي او د لنډ مودې لپاره څه موږ نتیجه ترې واخیستل شي واخیستل شو هغه څه دي. ها دا خود اسی دي چې هر هیواد کچيري منتسب زیر ورته وګورو په ژوره توګه چې تحلیل کو خپل ځانګړتیاوې لري. د افغانستان لپاره ډېر امیدونه موجود وو او اوس هم شته، تر اوسه پورې پزل خدای دا امیدونه ختم نه دي، ځکه چې ځینې شایان دي چې هغه ثابته فکتورونه دي. مثلا موږ ډېر بااستعداد د کار نیرو لرو، د هغه تر څنګ موږ تاسې ډېر معدن لرو، د سرګردانی سندونه لرو چې را روان دي، او تقریبا په اوسنۍ ټکنالوژي کې مخکې 20,000 میگاوات برېښنا او هایدرو پاور اوس نوې ټکنالوژي راغلي، توربینونه ډېر زیات تولیدوي، تقریبا 15,000 میگاوات پورې د لوړ شوي دي. دغه ښه یو فیصد څخه کم استفاده کوو، دا پوتنشیلونه د افغانستان د اقتصادي ودې لپاره شته. مزکه لرو، بل لرو، معدن لرو، کاریګر لرو، ولی یو اقتصادي فکر نشته، یو اقتصادي لیدرشپ نشته، دی پس کچې دولت هم نشته، دولت اشخاص شته، ځینې خلک چې خلک دي، مثلا خپل د ولسمشر په نړیوال بانک کار کړی دی، ولی د خلی او د کتاب
او د عمل په تردګار پر ډیر وطن شته دي په دې خاطر باندې او خصوصي سکتور هم ځان به چمتو کی باید خپل اصلي لیدرشپ هغه بهترین خلک خپل راولې په بورډ دی ډایرکټر دی او تاخ کینی اوس داسې مسله شته چې مامورین د اتاق راځي د اتاق د رهبری پر ځای خبرې کوي ځکه چې یا به رهبری شتون نه لري دوی هغه دی غیر حاضر دی یا دوی دی واس نشته چې خبرې وکړي شریف صاحب تاسو موږ باید په د افغانستان د مشرتابه په مشرۍ باندې زموږ د اقتصادي کارپوهانو په شتون باندې او زموږ ستاسو د سوداګرۍ د خونو په ملاتړ او د دوی په رهبریت باندې په عاجل ډول باندې د حکومت په ملاتړ باندې د دوی لپاره یو لنډمهاله او متوسط او اوږدمهاله پلان ولرو او دغه پلان د ملي اقتصادي ستراتیژۍ په شکل باندې بلاخره په هیواد کې عملي کړی شي او حکومت تر پایه پورې دغه پلان عملي کولو او دغه ټولو سرو خطونو ته ژمن پاتې شي. ډیر زیات مننه کوم ترنو لیدونکو، لتاسو هم یو دنیا مننه کوم. تر بیا مو کولو یا بخون کې سختن تلاش پرم. بریالي اوسئ.